او رستای کورنۍ خبردار چې د چمچماس د کانال چپ چپنده کېدل او د کابل ښار په ځینو وټونو کې د اوبو راغونډېدل ځینو ښاریانو ته مالي تاوانونه اړولي دي. د دغه طبیعي پیښو څخه زیانمن شوي کسان کابل ښاروالۍ تورنوي چې د کانالونو او د اوبو د لښتیو په جوړولو کې بېغوري کوي، خو د کابل ښاروالۍ مسؤلین د وروستیو درې ورځو بارانونه بې ساري بولي. برشای اخیر سر تا سری در افغانستان روسته برانونو در افغانستان پا گرد گرد که دیگر تطرسان خلق تا زین زیانونا هم اره بودید دی پا چوبله اتونو که سراون را بطلی او پا کابل که هم در اوبو کچا لور شبه ده در پدریم کارتا که او کرده چه در اوبو دلوری دول عمل زیانمان شبه ده سر آب خیزی خسارمان گردیده است. د ښار په ځینو نورو سیمو کې هم خلک له ډېرو ستونزو سره مخامخ شوي دي. د اوبو د لوړېدو له امله د چمچماس د کانال د سواحلو تر څنګ د څو کورونو ویجاړېده خلکو ته نور زیانونه اړولي دي. دوی کابل ښاروال تورنوي چې د کانالونو او د اوبو د لښتیو په جوړولو کې بېغوري کوي. دو روز باران شده در شهر کابل به خانه مردم که ما سرپلان از کارتیسی است، خانه اول نمبر یک دی ای تو یک حالت است. اگر شما پیش برین خانه ها تکاوی از او پر شده دیگه ما چی بگویم؟ آیا شاروال از این خاک نیست؟ رئیس نایش نیست؟ این مردم ایار نمیفهمه؟ ما اینجا یک لبنیات تولید میکردیم، شرکت ماس بود و سیل آمد دیگه کل چیز سرمایه ما رو برد دیگه. بلور د کابل ښار والی د شپږمې ناحیې رئیس محمد مهدي په کابل ښار کې د وروستیو درېو ورځو بارانونه بې ساري وبلل او وویل کابل ښاریانو ته ځکه ستونزې جوړې شوې چې په سین او کانالونو کې د اوبو کچه لوړه شوې ده. ما از دیروز از ساعت 6 شام تا ساعت 4 صبح شخصا ما خودم امرای تمام پرسونل نایه خوشید که شاروال صاحب هم آمدن از ساعت دیدن کردن او خیزی زیاد بود، بوجی ها بر از جایی که لازم بود بوجی ها را کرده خاک و ریک ما شی شدیم گذاشتیم که جلوگیری شود اینجا. و در زمین حال شما میبینید تمام پرسونل شاروالی تمام از تنظیف گرفته از افت مراقبت تماما در ساعت کار میکنن به خاطر بهبود از کار. په امدیال که د ولسي جرګې ځینو استازو په دې اړه د کابل ښار والۍ له مسؤلینو د ځواب ویلو غوښتنه وکړه. راځئ چې مسؤلین دلته راوغواړو، په دې کیفیت باندې چې کوم کار شوی دی دا هېڅ نه وه زموږ درد نه راوکړي، واقعا راځئ نظارت وکړو او ویغواړو پوښتنه ځینې وکړو. این آبخیزی ها و بندش آبها د بارانونو له اورېدو وروسته دغه ستونزې په داسې حال کې رامنځته شوي چې کابل ښاروال د ښار د بدلون او په اوو میاشتو کې د واټونو د قري کولو خبرې کولې. تلویزیون آریانا کابل. پس دی خبرونه بعد الکساندر څخه وروسته وګورئ. او دا هم اقتصادی خبرونه. ولسی جرګې د روان کال ملي بودیجه تصویب کړه. دغه جرګې دوه ساله د روان کال بودیجه د ځینو نیمګړتیاو له کبله رد کړې وه. د مالیې وزارت مسؤلین وایي چې په بودیجه کې د ولسی جرګې وړاندیزونو ته ځای ورکړئ او توازن پکې په پام کې نیول شوی دی. فریده سوما له نورو جزئیاتو سره. په ملي بودجه کې د کابل بانک د پورونو د ورکولو لپاره د میلیونونو ډالرو بیلول، د ولسمشرۍ دفتر ته د زیاتو پیسو ځانګړې کول او د ولسي جرګې د غړو په ادرس د مالیې وزارت د مرستیال څرګندونې هغه مسایل وو چې د ولسي جرګې غړې یې په اړوند پارېدلي وو. ظلم است که ما هنوز هم با داشتن قانون اساسي افغانستان و حکومت منتخب مردمی افغانستان ما دستورد افراد مشخص باشیم. سرمایه ملی افغانستان نمیداره دستورد افراد مشخص بوده باشه. نم در مصابقه را دفاع کنوی اتنیم سوا میلیون دلار سندور تینزه کسان اوری آیا دقیق هم در دی ملت بگاره ده چه بیا باقا در کار او سلطانتا اتیا تیانگون دلار برطور کون کی گی همدارا سندور اتیانیم میلیون دلار در رئیس تیم جمهور مصارف دی آیا دار معلومه چه رئیس به جمهور مصارف لری خود در سالور اتیانی میلیون دلار تا میواری توجه و که چه دست مود پیسی ما گفتیم بر کل جبران خساره کابل بانک و یا بانک مرکزی یک دلار امریکایی هم تصویب نمی کنیم. از 80 میلیون آوردن به 65 میلیون. مگر شما می رو فیصله نکنیم یک دلیل رد قبضه کابل بانک نبود؟ خو له دې ټولو مخالفتونو او نیوکو سره سره ولسي جرګې د شنبې ورځې په عمومي غونډه کې دغه بودجه تصویب کړه. و
و بعض کل برای گذاری گذاشته می شود. موافق کارت سمس، مخالف کارت سمس. د ولسی جرګې د بودجې او مالی چارو کمیسیون وای چې د ملي بودجې په باب د ولسی جرګې زیاتره وړاندیزونو ته د مالی وزارت لخوا مثبت ځواب ویل شوی دی. په تصویب شوې ملي بودجه کې د کابل بانک د پورونو د ورکولو لپاره له اتیا میلیونو ځانګړو شویو ډالرو څخه 15 میلیونه او د ولسمشرۍ دفتر ته له ځانګړو شویو پیسو نه 50 میلیونه افغانۍ کمې شوې دي. د مالی وزیر حضرت عمر زاخیل وال وایي چې د بودجې د تصویب د ځنډ له کبله حکومتي برای لستونزو سره مخامخ شویدی. تقاضای ما از شما تقاضای مدیتر محترم است که همه تغییراتی که شما پیشنهاد کرده بودید با وجودی که در سوزن روز کرنامه ما توافق نداشتیم، مشکلات ایجاد میکنند، ولی بخاطر که یک نقطه پایان بگذاریم ما دیروز یا پریروز ما قبول کردیم. از شما ما تقاضا میکنم، وظیفه میکنم برای شما که اینی بودی جی نی بودی و وزیر مالیات نی از مزدورم نی از کدام شخص دیگه، این بودی جی افغانستان است. همه کارا فلحال توقف دارد، خصوصا پروژه ارینا. امروز تقاضای ما شما ایست که این پروژه را به تصویب برسانیم. په داسې حال کې چې د بودجې د تصویب له ځنډ سره د نورو چارو د ټکنې کېدو تر څنګ د دولتي مامورینو معاشونه هم ځنډېدلي، خو ولسي جرګه وایي چې د معاشونو ځنډول د اساسي قانون خلاف عمل دی او وزارتونه کولی شي چې د تیر کال له بودجې څخه د مامورینو معاشونه ورکړي. او د زابل ښاروالۍ په مرکز قلات کې 600 کسان د ښار د پاکولو او پیاده روونو د جوړولو په کار بوخت کړل. دغه پروژه چې د امریکا د پرمختیايي ادارې لخوا یې مالي لګښت ورکول کېږي 4 میاشتې به دوام وکړي. د قلات ښاریان د دغه کار حل کلی کوي او د نورو پروژو غوښتونکي دي. د زابل ښاروال سید احمد ساپی وایي دغه پروژه چې د امریکا د پرمختیايي ادارې یا USAID لخوا د ښاروالۍ سره په ګډه تطبیق کیږي 4 میاشتې به دوام وکړي. د نوموړي په خبره چې په دې پروژه کې نږدې 600 کسان د ښار په بېلابېلو برخو کې د کثافاتو د پاکولو او پیاده روونو د جوړولو په برخه کې پر کار لویږي. ښاروال وایي په دې پروژه کې 2000 متره د ویالو پاکول، 3000 متره د ډبرو په واسطه د چرویو پوښښ او 2000 متره د پیاده روونو پخول شامل دي. ښاروال وایي 3 نورې پروژې هم تر لاس لاندې لري چې په روانه اونۍ کې به یې کار پیل شي. دا کوم پروژه چې موږ نن د هغې د شروع کېدو چارې پرانیستلې، دغه پروژه د ښاروالۍ همکار او مؤسسه CDG په همکارۍ باندې دلته پیل شوله چې تقریبا 1526 کسان په دې کې هم کاریګر هم منشیان او همداراز هم ګلکاران او سپروایزران په دې کې کار کوي. 4 میاشتو کې به دا بشپړ شي. د دې پروژې د پرانیستلو پر مهال د زابل د ولایتي شورا رئیس عزیزالله توخي د دا ډول کارونو ستاینه وکړه او زیاته یې کړه چې په دې ډول پروژو سره زیات ځوانان له جنګ څخه راګرځي. ښاغلي توخي وویل که چیرته نړیوالې موسسې او دولت ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، نو کیداسې په جګړه کې د ښکېلو کسانو ګراب راټیټ سي. هغه بېکاري د جنګ یوه ستره سرچینه وبلل او ویې ویل دې مؤسسې څخه ډېره مننه کوم. دا سړي مؤسسې کار به اول په امنیت کې ډېر بدلون راولي چې خلک ټول په کاروبار اخته دي، ټول خلکو ته مزدوري ورپیدا کېږي، له جنګه لاس اخلي او د ښار په ښکلا کې به ډېر بدلون راولي. ښار به ټول پوخ شي، نو ټول خلک دلته اخته دي. چې دې څخه ډېر مننه کوم. نور کارونه هم شروع کړي، دا کارونه بېخي لږ دي، نور شروع کړي مله دې څخه مننه. دا یادونه ورده چې په زابل کې د بیا رغونې کارونه ټکنی دي چې له امله یې اوسېدونکي هم په اقتصادي برخو کې له ستونزو سره مخ دي. د دې ولایت د ښار په پلکه باندې په ورځني ډول سلګونه کسان د کورنۍ د یوې ګولې ډوډۍ د پیدا کولو په نیت ورځې انتظار باسي، خو پر وینا یې بیا هم تش لاس کورونو ته ځي. په روان کال کې لومړۍ نړیواله موسسه ده چې په دغه ولایت کې سلګونو کسانو ته د کار زمینه برابروي. او د هوا د حالاتو اټکل به زما همکاره عادله شیرزی وړاندې کړي. آریانا ټلویزیون درنو لیدونکو سلام. اوس هم پام وکړئ، د افغانستان د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته چې د سانتي ګرید په کچه باندې اټکل شوې ده. کابل کې د اورښت اټکل شوی ده د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 12. هرات آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 26 ټیټه 10.
مزار شریف د اورښت اټکل شوی ده د تودوخی لوړ درجه شپږویشت ټیټی ولس جلال آباد کې آسمان شین د تودوخی لوړ درجه درې دېرش ټیټی ولس او په پای کې کندهار آسمان شین د تودوخی لوړ درجه اوویشت ټیټی شپاړس درجې اټکل شوی ده د پاملرنې نه مننه شپه مو خوشحاله ډېر قدرمنو لیدونکو تر دې مهال مو له ملتیا څخه مننه ده او د دې مهال خبرې سره چې خپل ځای پای ته ورسېد تر بیا مو په پاک الله سپارم شپه مو پخیر